بسم الله الرحمن الرحيم قدرمن وجدونکو اوس موږ د افغانستان د نومیالي سیاسي او جهادي شخصیت او د افغانستان د ریاست الوزراء د مرستیال محترم الحاج برادر اخون سره تشریف لرو د دوی سره مرکه لرو ستاسو پام د دوی مرکه تر اړو ډیر محترم اجملا صاحب په دې وروستیو کې په رسنیو کې ځینې ګنګوسې دي چې ګواکې تاسې زخمي شوي یاست یا ځینې رسنیو کې خصاصي د شهادت خبره هم ورکول شوې دي چې د خپل منځي اختلافاتو په وجه باندې آیا دا خبره څه حقیقت لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. نه، دا خبره هیڅ حقیقت نه لري. زه الحمدلله جوړ او روغ یم. او بله خبره دا چې رسنۍ وایي چې خپل منځي اختلافات لري، دا بالکل هم هیڅ حقیقت نه لري. لله الحمد، موږ په خپل منځ کې ډېر شفقت او ترحم لرو چې حتی په یو فامیل کې به هم داسې شفقت او ترحم نه وي. او بل دا چې موږ دا څو کاله د اشغال د خاتمې لپاره تکالیف او قرباني ورکړي دي، دا نه د اقتدار لپاره وي او نه د منصب لپاره وه. بله خبره دا چې موږ سفر درلودی کابل څخه، د کابل څخه، نو هلته مو رسنۍ ته لاسرسی نه کېدی چې دا خبره رد کړو. نو موږ د افغانستان ملت او مجاهدینو مشرانو او کشرانو ته ډاډ ورکوو چې هیڅ تشویش باید ونه کړي او نه د تشویش خبره شته. بل محترم اجملا صاحب، افغانستان ته چې به خارجي مېلمانه راتلله، تاسې به ملاقات ورسره کوئ. نو په دې وروستیو کې د قطر هېواد خارجه وزیر راغلی و، په دغه مجلس کې ستاسې حضور نه و. موږ خبر نه وو چې د قطر هېواد څخه وزیر خارجه تشریف راوړي. نو موږ که خبر وای نو خپل سفر مو ځنډوي، او موږ په سفر کښې وو ځکه ملاقات ونه شو. نو دا بیخي ممکنه هم نه وه چې موږ بېرته د سفر ورګرځېدلي وای او د وزیر خارجه سره ملاقات کړی وای. نو که مخکې موږ ته دا خبره رسېدلې وای، شاید موږ د دې ملاقاتو سره یو ځای شوي وای، د نورو ملګرو په شمول به مو دا ملاقات سرته رسولی وای. ډېره مننه اجملا صاحب ستاسې د مرکې.